چشمه چوله خودونه مړنده نه و چې تا ته والا ما ته والا ضروره ورخشه تا ته سترګه والا ته چا را دی ته ودرېګا لاړه چرته لاړه انمر عمران کو خودمره ما ته کور معلوم دی رستم په سر اعظم ته راشه قسم په خوده دې د وخت پیدا ما ته کما ور ور خپانه هي سترګه ما ته والا او ما باندې ما نه شوی دا ما ته الکا زما د وډو ټوب مینا دا زما دې ستا په سر قسم چې ما ته والې دې نه پما باندې راغلې او ادي سر ټوله پتا راغلو پتا باندې د خریم زړه راځو د جنیم زړه راځي سلانجی مسی واکا وکنه زروندار خپل پی جنا کنه ګور روخان مشارو خان ته ګور کنه چې بل ورته پس ورځم او کنه رښتم او پس وړم رښتم او پس قسم به خدای کسو خرم در کوي دا خو لا خپل جنی و روښه مړنه طالبې د کوم در کی چرکی او مال به راکی ظالم خو زما د خوبونو شاهزادګی دا خوبونو شاهزادګی نه دا تی هغه سر د شاروخان د پاټونه ولې ماته نه کې غوري خراب به کوم روندار وته وای څنګه دا خپل به یو قسم هر ځای کې د ټانکی یا چوړې دي رخصه مړه کندا مار او دشه د کار د کولو خو نه رخصه دک غتمی چا وټول ورځ د مینې محبت نه خېدي د مینې محبت نه خېدي او د شغوري आवाजونه کې قسم په خوده وژنم د غوري زازه بس خپل صورته مې پرېدا صورته مې پرېدا لکه دا خو مغه جنای نه ده اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې ښه یم ته ښه یې خافیرې ښه یې او شکر دی را خافیرې او تاسو مې کوه که خپه کیږې نه کینه کوم څنګه یې ښه یې ډېره مرانیزدې ماشاءالله ما شرمېږه خبره درته کوم که نه وایه پرون دې ماته سترګه والې وه نو مې چې هغه دې ماته والې وه که هغه لوړ ته دې والې وه خاپېره کا تا ته مې والې وه که نه هغه لوړ والا ژوند تباه کړی دی که نه پرون نه پېغورونه کوي جینۍ ماته سترګه والې ده هغه نه خو سخته تنګه راغلی یم کله کور ور راته وایي کله تیږې راغورئ چې راووځه بهر راووځه خو چې سختې تنګې کړې ما ته چې هغه سره خبرې ونه کړې پوه شي تا یادي ده سره چې خبرې زه درته یاد ما ته چې ده سره خبرې ونه کړې دا لږ نه جانی مې شا خبره واوره په خدای مې دې قسمې که په دې کلي کې رانه وګرځي نه ما دومره تکړه نه یاسې ځان نه ورور دی ورور باندې چا دومره زړه نه کېږي هر څه په خپل ځای مینه په خپل ځای مینه محبت په خپل ځای روري دوستي په خپل ځای واده کې مال داسې طریقه دی ورور باندې تنګول کې کنه زه اوس ورور دی په منډرس باندې په کور کې راته مخې هغه نه بېغمه شه هغه نه بېغمه شه نه خوښ نه شو د لوړ سړي پوندې عقل کې نه د پوندې عقل د لوړ کې نه د لوړ سړي عقل په پوندو کې د سید هغه چنجو سردار ما نه خوګه هغه ډېر سخت تنګ هغه نه ته بېغمه شه هغه نه ته بېغمه شه اباله زه د کلي نه بار کما
خور یا چې کم دی کنه د دې دنیا نه بیا لبار کم او هو دا خو ماغه جینه را چې کوم ما خدای نه پاسمان غوخته او خدای را پاسما کرا کرا ای جینه دیکھو راشا جینه نه شبانه ما شبانه هی چې شبانه او کیندوانه خو زما د پاره خو زنانه کنه دیکھو راشا زما د زړګي سره ته سپه دی پټو کې ګرځي را ګرځي زما خو در پسې سترګې روغتی ته چرته وي د خدای ظالمی زه بس چا منی کړی وم چې زه سره ملاویږم چا منی کړی و زما نه منی کړی کس راته خایه قسم په خدای چې خپې لاسونه ولا مات کما دا وګوره ماته پته ده چې دوم دا خیر به بری زور نه زور څه کې ماته خو سي کلی کې خلک زنجیر چاپ نه وي ما در باندې زړه نه کی کا نور چې بل ورځم مستا د پاره چې دی راوته و ما غستر غمې تا ته و ماته پته وا ستا ماما نه د وډکتوب نه راغلې ده په غرور کې نه ولا کیبو بس مونږ منس کې څوګه ستا رور ماته ویر د سره خبره ونه کې دواړه وزنما ما بزان باندې نه ما خو خوخه او ستره ته تا ونه مزر نه کیږي مانه چې تا وس مړ کی کنه راشه کته و دیږي هغه د ټیم چاګو د توی چې ما به وجنی ها قسم په خوده دومره ډزه به د علماء دومره ډزه چې هغه کوکی کباړیان خرسي کی کنه هغه بم کروڑ پتیان شي دا ما پیژنې نه مال نیمه پکې نه راکې پریدا دا وره ما ته خو اسې خلک کلی کې زنجیر چاپ نه وای کنه اوري دومره ډزه به د علماء کنه اوف زدر سره زما خپل زما کنه ما در باندې ځنه کی سما په مینا باندې دا غلط نظر چواله څنګه دی د دې خبره ته حیران ما دا لازم ما رورم دی دل مال خپل وینه ور کړی دا د وینه رورم دی پرې دا مې دل نه په یو قانون دل نه پرې زدر سره لا شم ما کا دل تکینا او د ما خام اعلان ته انتظار کوا چې کله اعلان په سپیکر کې وره ګورا چې ما د خپل چنغلي بدل واغستو کنه اعلان ته صرف وکړ دا اعلان ته ځان خلاص تا وای لګ دی بګ دی په دنیا کې خلک لګ دی چې ته تا را تو شو او زما په چنګلې دی نظر واچو چنګلې براته نه کې دا جنې زما د وړکوالي محبت ته رور می رورا مینا محبت په خپل ځای خدا جنې اولم زما وا بیا هم زما دا او همیشه به زما ای او دا ګیلې باندې براته نه کې رورا قاسم قاسم من ګوره د سر نه دنګلی دي نو ستا د سر نه دنګلی دي نو مام زه خو دې خوټې پر نه دی وښتې نه نن مې وښتې دي او یو پکې ته خی ما په نا کېګا ما په نا کېګا تا ما زه ګولې نه خطا کوم په دې کندک ته وامه دا خدای ظالما زرړې نو مرړې اوس په دې پته په میدان لګي هلا کا دوسرا غوتا مان چلا پدے کون دکتے واما رضا ظالم بچی تا سر خو گرنی ٹونے دی خو پتا والے پا میدان ہو لگی غلط ځای کې دې در پنجا چولې دا وای صوبه دې نه هري سبته او سبه دې خري دا خدای ظالمه وی خر غیرت کړو نو بس واو او تا غیرت کو میدان ته روته اوس په دې نه دی ما نه خلاصې څوک اجل دې زما د لاسه دی میدان ته راوځه د شانه دی گزارو کو گیدرا پس مری دی شانه گزار کړی دی د شانه گزار سکے دا واله د مخینا دا خو دې په ما اثر نه کوي ورشه کنه سره پختو فلمونه جانګیره دې ځان نه جوړ کړی دی ما سره چې لګ دی بګ دی کې اوه
دانې څه وکړل جان بیا دې وای چې جان نو چې دا خبره یادې بیا به دې د دنیا لن راځي تومره د سم دل وښتو ما خو درته د سینو ویل چې وې وښنا تا که دسی ویلی او که دسی دنو ویلی اوس په ما سره واده کی زما شتا سره واده کله هم نشم کولای ما تاسو منس کې صرف درار راوستل ما ورزې تاسو منس کې دومره مینه چې درم ګړې کس کله هم نشی راتلی او دغه قتل وکړ قتل زه یو قاتل سره واده نکوم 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 هاي ظالم زندګی په ما باندې زما دا خو ګرور وجلو هم یو د سپیر مخې د لاسا رورا ما خو هیڅ کله داسې نه غوښته چې تا به زه وژنم او هغهم د دې ګیدړې د لاسه غټه غلطي رانه وشوه وروره زما وروره پاسه کنه پاسه کنه ما خو ټوکې کولې پاسه کنه پاسه کنه وروره پاسه کنه هلکه زما وروره ته ژوندې د خدای ظالمه ما خو ډېر خراب خوب وکتل او سخت په غړه کې خفه شوم زه تا نه ډېره غټه ما پی غواړم ما نه غلطي وشوله یار د یو پردی جینۍ دپاره ما په تا باندې ګزارو کړلو ما ته وجلې مړه داسې خو سل جینۍ ستا د سر نظر شه وروره که ته ما مړ کې که نه مړ مې که خو نن نه بعد به زه په تا باندې چیرې ګزارو نه کوم زما خواړه چوت شو تا ته لکه داسې وې ته خو زه هم دوکه شوم د جینۍ په سر مې خپل رور والو ما مړ که وروره خو زه تا نه مړ کوم نه مړه چې ته زما نه داسې سل جینۍ کې قربانې زما هم تا نه سل جینۍ کې قربان الله به خیر کې واده دې وبې کړو بیا کله به وشي مړه غم مه کوه خو یو بل وطن وچنو دا ښځه ډېر د اوښ شی دی ورونه بېله کوي نو ته ما له واده کله کوې بیا م زه مړه به ځو چې چکر ته بل چرته دله ګورم هو ټیک ده خو د دې جینۍ خواب باندې اوس به هم نه تېرېږي زه مړه دا ستا شي زما نه ده پکار زما نه زما دومره خوب ورور علي زما اورو دا جینۍ په کار نه ده अरे मेरी जीत तेरी जीत तेरी हार मेरी हार सुन ऐ मेरे यार।